د لوی بخون کې را په سپیشل نام د کابل نیوز درنودونکو سلامونه ستړي مشه زه خیبر الکوزای مو د ژورلیت خبرونه لیدو ته هر کلی کوم په ژورلیت خبرونه کې پر دې موضوع بحث لرو چې د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد عباس طارقزی د ملګرو ملتونو عمومي اسمبلی په واویو ما غونډه کې د پاکستان د صدر اعظم شاباش شریف او د شانګهای همکاروي سازمان کې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر بلاول بوټو هدا هغه سرګندونو په غبرګون کې چې افغانستان ترهګرو پټنځای دی وویل چې اسلامي امارت د پاکستان ټول ستونزې درک کوي خو اسلام آباد ته نه ښایي چې له نړیوالو د پورونو د ترلاسه کولو لپاره افغانستان د وسیلې په توګه وکاروي. نوموړي وویل پاکستان راباندې څلوېښت کاله تجارت وکړ نور بس دی. ستانکزي زیاته کړه چې پاکستاني چارواکي دې د لویدیځوالو د خوشحاله کولو لپاره پر نړیوالو سټیجونو د کلام عفت نه تر پښو لاندې کوي او دا دې وساتي. نوموړي دغه راز ادعا وکړه چې امریکایي ډرون الوتکې له پاکستان افغانستان ته راسي او اسلام آباد ترې په میلیونونه ډالر اخلي. ستانکزي د پاکستان پر ملت غږ وکړ چې د خپلو چارواکو د دې سوداګرۍ مخه ونیسي. ستانکزي وویل چې له ګاونډیو هیوادونو سره ښایي اړیکې غواړي خو په وینا یې که د نورو دوه مخي دوام کوي د اسلامي امارات مجاهدین یې په لسګونه زره کیلومتره وړاندې ځغلولی شي. ستانکزي د پوهنې وزارت له نوي سرپرست وزیر څخه هیله وکړه چې نور دې وخت نه ضایع کیږي او د نجونو پر مخ دی د ښوونځیو دروازې پرانیزي. نوموړي وایي چې که دا کار ونه شي د ولس او حکومت ترمنځ فاصله ایجادیږي او د حکومت او د ولس ترمنځ فاصله ستونزې راپیدا کوي. پر همدې موضوع د بحث لپاره راسره سیاسي شنونکی محمد صابر صدیقي او د نړیوالو اړیکو شنونکی واحد فقیري د بحث میلمانه دي. دواړو ته هرکلی وایم. ستړي مشئ، راځو بس به له تاسو فقیري صاحب راپیل کړو. په نړیوال سټیج د پاکستان دغه ډول څرګندونې څه په ګوته کوي؟ تشکر ستانکزی صاحب، تاسو ته ښاغلي میلمه ته او ستاسو ټولو درنو مینهوالو ته خپل احترامات وړاندې کوم. اول خو باید ووایم چې د ستانکزی صاحب د دغه څرګند موقف د دغه قاطع موقف څخه په کلکه دفاع کوم او دا واقعا هم یو نیک آغاز دی. کاشکې د امارت نور مشران هم د ستانکزی په شان موقف ونیسي او دغسې په زغرده موقف ونیسي. افغانان تاسو به نن په سوشل میډیا کې حتماً لیدلي، په سوشل میډیا کې هغه کلی چې د ستانکزی صاحب د خبرو سوی دي واقعا هم ډیر پراخ ډیر تود دي او دا څرګندوي په افغانانو کې یو نوی خفګان راغلی دی. د امارت څخه خفګان راغلی دی چې یو وارې پاکستان راغی پر افغانستان یې بمباري وکړه، چا په دې باره کې هیڅ غږ ونه کړي. بل ځل دغسې په ملګرو ملتونو کې دغه وسوله دوی دغسې خبرې وکړلې چې افغانستان یې د تروریزم مرکز وګڼي. حال دا چې په ټولو پخوانیو څرګندونو کې، یعنې د غرب په ټولو څرګندونو کې، پاکستان اصلي د تروریزم مرکز ګڼل شوی و. ستاسو په یاد دي په شل کلن دوران کې د جمهوریت عموماً امریکایانو او نورو غربي مطبوعاتو ټول عموماً پاکستان باندې تمرکز درلود یا ویلې چې دلته پټنځایونه دلته دي، اسامه بن لادن هلته پیدا سو او ډېر نور لوی لوی ترورستان چې دا پر امریکې باندې یا په فرانسې و په لندن کې عملیات کول د ټولو مرکز په خپله په دغه کې و پاکستان کې و. حتی شیخ محمد بن خالد چې د سپتمبر د یولسمې د عملیاتو هغه طراح او مهندس دی هغه هم د پاکستان. نو په دغه ډول سره اوس پاکستان یو فکر کوم پاکستان لکه هغسې چې ستانکزی صاحب هم په خپلو خبرو کې اشاره ورته وکړله او څو ځله په ټولو مطبوعاتو کې هم دا خبر راغلې ده، پاکستان تر ډېر شدید فشار لاندې دی. هلته سیلابونه راغلي دي، اقتصاد یې خراب دی، قیمتونه جګ سوي دي، عمران خان راپورته سوی دی. دا ټول د دې سبب سوي دي چې پاکستان دغه نوی شهباز شریف غواړي چې د خپلو دننی مشکلاتو څخه، هغه مشکلاتو چې دوی ورسره اخته دي او پاکستاني مشکلات، یعنې واقعاً هم داخلي مشکلات دي، د هغوی څخه دا توجه بلې خواته کړي. او هغه په دې معنا چې دا توجه غواړي د افغانستان خواته کړي چې دلته موږ د دې سره مشکل سره اخته یو او دننه په خپل حزب کې په خپله پاکستان کې غواړي چې یو نوی دغه راولي اتحاد موجود کړي.
او بل خبره دا ده هم بل مطلب دا دی چې هغه په خوانی الزام چې غربي مطبوعات او غربيان عموما په پاکستان لګوي دی اوس دا فکر کوي چې یو اوپننګ پیدا شوی دی یو ځای یو فرصت تر راغل دی پلاس چې هغه په خوانی الزامات هغه د افغانستان خواته متوجي کی هغه خواته جهاد کی ځکه دوی په یوه چې افغانستان منځوي دی افغانستان په ټول جهان کې هیڅ په رسمیت نه دی پیژندلی د امریکای هم خاور سره بد ده د امریکای سره هم په ټکر کې واقع شوی دی د جهان سره هم په ټکر کې واقع شوی دی نو لهذا پاکستان دغه فرصت څخه په ډیر نازوان مردانی سره یعنی نازوان مردانه شکل سره استفاده کوي چې دغه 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 فوکس چې پرده باندې او په خوا هغه د افغانستان خواته متوجي کی نو لهذا زه فکر کوم چې واقعا هم د پاکستان د ستانګزي دغه فقیری سے تردی اڑان دے اسلامی امارت ډیر محتاطانه مخ کې تلای وو آیا دغه خبرې به اوس اثر ولري ولی نه یعنی دا یو دا کدلای سي چې هم افغانانو ته یو نو انرژي ورکي او هم په جهان کې یعنی دغه کلچ پر تاسو باندې الزام لګول کیږي تاسو باید هغه الزام په ارتباط یو موقف ونیسي او کچیر تاسو چوپ پاتې سی هغه الزام په خپل پر تاسو باندې یعنی هغه موږ وایي چې سکوت یو نو رضایت دی په نور خبرو کې هم چې تاسو سکوت په مسله کې وکړي چوپ پاتې سی یو نو رضایت ورشو یو په داسې مسالې کې خو باید په هیڅ وجه سره څوک چوپ پاتې نه سي سکوت ونه کې دا ملي مسائل دي ډېر مهم مسائل دي او دته باید سمدستي اعلامیه خبره سي سفیر راوغشتل سي اظهار سي هغه ته خپل دغه چن میږي احتجاج وړاندې سي په ملګرو ملتونو کې په نورو شکل سره په نورو لارو سره خپل احتجاج ثبت سي چې د پاکستان دغه نوې الزامونه چې په هیڅ وجه زموږ د منلو وړ نه دي او هغه شواهد وړاندې سي چې بن لادن هلته پیدا سو بن لادن په آباد کې د دا ایسای په ریش کې ناسو آیس کریم یې خوړی امریکایان ورلره ته مړې کړي یعنی دا چې ډېر شواهد شته چې افغانان یې کولای شي د پاکستان په مقابل کې استعمال کړي او وی کې او دا بل افغانان هم غواړي د خپل حکومت څخه چې صحیح د رزم ونیسي دا څه رقم هغه راس دغه و کې فقیری سے تردی اڑان دی اسلامی امارت محتاطانہ رفتار کړای وو علت یې څه کېدلای شو ولی یلته دا کېدلای شي چې د نوواړي چې د پاکستان سره ځان په ټکر کې وایي یا پاکستان ته څو وایي یا هغه د معنا ورکوي چې موږ نه پېژنو یو یلته دا دی چې پاکستان پر دوی باندې دوسیه ولري ډیر دوسیه ولري او مشران د طالبانو مشران نس کولای چې د پاکستان په مقابل کې ځواب ورته کې دا هم یو ویلات یو ډیر خلک په دغه باندې شکمن دي چې پاکستان حکومت ایس ای پر دې مشران باندې ډیر دوسیه لري ډیر اسناد لري او دوی د ډار نس کولای چې ځواب ورته کې دا هم یعنی واقعي خبره ده اگر راسي بمباري و کې هیڅ څوک دغه نه نر نسته چې په پاکستان ته وای چې دا بمباري ولي کوي پر د ازما خاوره د پر ما باندې بمباري ولي کوي وګي تا په بل فقیر سید دلته د دوسیو څخه خاصه ورس په نامه مشرکی مگر څوک نسته چې هغه په مقابل کې ودرې دا واقعا هم ډیر سوالن راپورته کوي ستاسو د دوسیو څخه هدف څه دی ځکه کله روخانه شي ممکن ډیری لیدونکو په باندې ونه پوهي بل څه مله ممکن ډیری لیدونکو ستاسو د دې خبرې څخه چې دوسی لري دوسی څخه ستاسو هدف څه دی یعنی کله چې تاسو په ملکی شل کال ژوند وکي یا تریشوال او حالته دا خبرې هم ست چې ډیر مشران حالته کورونه دي ځایونه دي حتی بزنسونه دي بزنسونه موجود دي او دا بزنسونه دا کاروبارونه پرته لدې نس کېدلای چې د پاکستان د حکومت سره دغه کې نه اس په توافق کې نه اس شناخته کارت موجود ده تاسو باید شناخته کارت ولري او کله چې تاسو عملیات کوله په افغانستان کې په هغه عملیاتو باندې دغه پیژي ایسایو دا خلک پیژي هغه دوسی او دا شان ټول موجود دي دا چې پاکستان کې څه سوي دي د دوی زامونو څه کړی دي د دوی په څنګه بزنسونه کې دي شکل دي په کوم ځان کې سرمایه گذاري کړي د څونی سرمایه گذاري د په دوی ارچا اړیو په پاکستان په کوم شارو کې سرمایه گذاري کړي د څوک کورلری څونی ځای د دنلری دا ټول هغه شواهد دي چې افغانانو ته نه دي معلوم او دا ټول کې دا لایس چې تاسو پر ضد باندې استعمال څه کله چې تا د التنې او ته بل ځای کې او دا ټول ستاسو سرمایه بل ځای وي ستاسو سوانیه بل ځای وي دا کې دا لایس چې د مشرانو پر ضد باندې استعمال څه دغه هغه اسناد هغه شواهد دي چې موږ نه په خبر او فقیر سید
فقیری سب دلته بل پختنه هم را ولاړیږي هغه دا چې اسلامي مرات وای چې دلته امن ده په خواکه جګړه وا یا هم دید په جګړه کې کیلو چې هلته کورونه او هلته ځان بس اکړه وی هلته ژوند تر سره کو اوس ولې کورونه نه راوړي دلته یعنی په افغانستان کې نه مشت کیږي دا ډېر سوال دی دا سوال ماته مطرح کیږي نور ته مطرح دی په ټول افغانانو کې دا سوال مطرح دی شته سوال واقعا هم کله چې تاسو وایئ چې افغانستان امن دی او حکومت هم ستاسو په لاس کې دی تاسو په خپل حکومت یاست تاسو اول باید خپل کورونه راوړي په خپل دغه کې د ځان دی دغه بارم تکیه دوت څخه وژغوري دغه اسارت څخه ځان وژغوري یعنی واقعا هم کله چې تاسو سرمایه لکه دغه و چې د افغانستان سرمایه په نیویارک کې بارم دغه سوي د کنګل سوي دی یعنی دا یو یو ډېر لوی فشار دی پر افغانانو باندې په شخصي لحاظ هم دغسې کېدلی سي کله چې ستاسو جایدادونه هلته وي ستاسو کورونه هلته وي او هغه هلته پراته وي هغه ټوله پر سړي باندې فشار اچوي او دا عموما استخبارات د مشرانو پر ضد باندې کاروي دا په ټول جهان کې دا یو دغه دی یو عادي خبره ده چې کله تاسو سرمایه او ځای ولري دغه چې پر پوتین د پوتین پر یارانو باندې دغه بندیزونه لګېدلي اقتصادي د دوی کورونه او کنګل کړي دي د دوی جایدادونه او کنګل کړي دي په انګلستان کې په نور ځای کې دا ټول د فشار عالی دي دغه دوسی دي چې پر خارجانه کولای شي فقیر صاحب تاسو باندې آیا د ستانګزی صاحب حل تا کور نشته ځای نشته جایداد یا څه او دارایي د سینل لري کنا د او که ترڅنګ د اسلامي امارت د نور غړو یا چارواکو د مشرانو یې هلته د ټولو کور نه هلته د ستاسو په نظر باندې چې داسې په چپه خوله تر اوسه پورې هم د یو ټویټ یا هم د یو اعلامیې پر خپرولو سره یې دغه خبره ته د رد ځواب ورکړ اول خدا کریډیټ باید ستانګزی صاحب ته ورکړل سي یعنی دا یو جرأت غواړي شهامت غواړي او دغه شهامت باید موږ ومنو موږ وایي مېړه مړکه مړانه مه هېروه موږ باید ستانګزی صاحب دغه شهامت ومنو چې په دغه سي وخت کې په دغه سي اساس وخت کې د راپورت سو هر څه چې دی په پاکستان کې دوم په پاکستان کې ټول عمر دی تیر کړی دی د ایبا مال تاتمن کول لري ځای بل لري اولادونه بل لري او دا سي اته خبرو کې راغلي دي چې د اولادونه هلته ډاکټرانی دي انجینر یعنی دا زموږ افتخار دی چې دغه سي اوښځ ول دا سي میرمنی ول لري چې هغه ډاکټرانی وي تحصیل کړه خلک وي دا افتخار دی زما لپاره افغانانو لپاره مګر د ستانګزی صاحب دغه شهامت دغه اخلاقي شهامت د ستایلو دی چې تر دغه ټولو خبرو تیر سي تر دغه ټولو فشارونو تیر سي او یو ملي دریځ ونیسي دا ملي مسایل دي یعنې په دې کې هغه نور چې نه نیسي دا د خلکو شکایت چې دی دا د خلکو ګله هم په دغه خاطر ده چې دا نور مشران د دې پر ځای چې ملي دریځ ونیسي د پاکستان په نفع دریځ نیولی دی ډېره زیاته مننه د پاکستان سره ځان په ټکر کې وای چې یا مخامخ کې د ستانګزی صاحب دغه عمل زه ستایم او په دغه خاطر هم تاسو بیا په سوشل میډیا کې چې نه وګوري بل څوک نشته ستانګزی صاحب دی او د دې تعریف او تمجید ډېر زیاته مننه فقیر صاحب بس کې بیرته درته راګرځو صدیقي صاحب راځو تاسو ته ستانګزی وای چې لویدیز چارواکي د پاکستان په دغه سرګندونو باندې نه خوشاله کوي ایا لیدیس په وخت په دغه سرګندونو باندې خوشاله کیږي کنه دا هم یو بهانه د پاکستان لپاره یا هم د پاکستان د بل څه په لټه کې دی چې دغه ډول سرګندونه تر سره کوي په داسې ستیجونو باندې بسم الله الرحمن الرحیم علي کوزه سی اجازه راکي سر کې تاسو ته جناب فقیری صاحب او د کابل نیوز ټول لیدونکو ته خپل نیکه هیلې سلامونه وړاندې کوم منه حقیقت دا دی چې په پاکستان کې اقتصاد لمایزه ترې دی پاکستان د دنیا د هیوادونو نه پور اخستې دي او د اقتصادي لخوانه سخت ضربې ورته رسیدلې دي د دې ترڅنګ چې دا سیلابونه وو نور ستونزې راغلو دوه مهمه ټکي دي دوه د پاکستان هر موقف په دغه وخت کې همدغه دوه موقفونه دي لومړی دا چې تاسو خبره چې د خاکستري لست کې پاکستان پروت دی او که دینه یو قدم مخکې شي دی به تور لست ته ځي هر کله چې دی تور لست ته لاړ شي نو پاکستان له منځه ځي یا تباه کیږي په دې باندې ټول پوهیږي پاکستان هلې ځلې کوي چې په هر نامه وي دی د تروریزم په ملاتل تور خاکستري لست ته تللی دی دا اوس غواړي چې دغه تور داغ د خپل لمن نه د افغانانو په سپین لمن باندې ورواچي
تاسو شاهدان یاستی نلایوار تور ولیده چې اسامه بن لادن کوم ځای کې وژل شو. د تروریزم زالګي، د تروریزم تمویل کوونکي، د تروریزم ساتونکي څوک؟ د نړۍ هر اسلامي او غیر اسلامي هیوادونو په دې باندې پوهیږي. پاکستانیان کوشش وکړه چې د یو غټ امتیاز ترلاسه کړي، امریکایانو ته ادرس ورکړو، امریکایانو غیر اخلاقی، غیر انسانی، خلاف د ډیپلوماټیک سیاسي رالو په شیرپور کې بمبار وکړ، په دې نامه چې الجزائری دته و او مو وجل. خا کچری تا سره اسناد پروت دي، شواهد در سره ستا چې الجزائری دلته و او دلته او وجل شو، نو خبر دا نه و چې د ملل متحد ته افغانانو ته جامع جهانی ته وړاندې کړی و چې په دغه شواهد، په دغه اسناد، په دغه راپور په اساس باندې ما یو برید کړی دی او دا مې وجل دی. الان کې منصوبین د امارت اسلامي تر ننه پورې لا ځواب دي، نه تایید دی نه اراده دی. اسلامي امارت هم ځواب ګونګ پرې خته په حساب کې سړی وګوري، ځکه نه د تایید ځواب غشته د نه درات شته. بالکل امریکا هم پر هم دی ډول دا برید وشو، یوازې ادا پکې وشو چې مونږ ایمان الزواهری په دلته وواشه. ولې شواهد که امریکا نه وړاندې کول، اسلامی امارات دغه سی او څه باید کړی وای چې د دې څخه ځان خلاص کړی ولې د سی او څه اندې تر اطلم. ها امریکا چې څه وکړه هغه خو وکړه، پاتې شو د اسلامی امارات دنده او مسؤلیتونه. د دې مسؤلیت دا و چې په سلوري ساته کې مکمل سایه قرنطین کړی و، فلم برداری کړی و، ملت ته، جهان ته ورخودلی و چې د امریکا د غیر انساني، غیر اخلاقی، غیر ډیپلوماټیک د سیاسي چا بمبار کړي دلته کې د څوک نه دا کړي. امارت اسلامي دا چې ولې چوپ پاتې دي تر ننه پورې خبرې نه کوي، دغه په خپل عام افغان ملت ته، عام دنیا ته یو سوال دی. اوس راځم بل ټکی ته. یو خو د مسله د اقتصادي ستونزې وي چې هغې سره پاکستان لاس او ګریبان دی، بل د تور لست اسلامی امارات د استانیکزی دغه خبرې چې دی کړې دي، دا د دې خبرې نه دي، دا د خوارکۍ دی، د دې خپلې خبرې نه دي. د استانیکزی کده د استانیکزی دی چې ویلي دي د پاکستان پخت کې دا کومه موقف نیولې دي، دا دغه خبرې نه دي. د چا خبرې ده؟ دا د 15 سلويخت میلیون افغانانو خبرې دي، دا د واقعیتونو یو برخه خبرې دي چې متاسفانه تر ننه پورې د اسلامي امارت ټول جلپورې مشران چپه خوله ناست. ولې د اولس یوازې ستانکزی د اولس نماینده ده؟ دلته راځم نه، د اسلامي امارت نور غړي هم د اولس نماینده دي چې خبرې وکړي. اسلامي امارت ته مسؤلیت دی، ام ایمانی، ام وجدانی، ام د هر لخوانه چې په داسې یو موقف چې دی راځي خبرې کوي، عمغه سم موقف نیولې وي لکه څنګه چې غني نیولې و. دا چې یوازې استانګزي دا جرأت وکړو، زی حرکت کوم د غزين ورته سلام علیکم، دا ګلاس د دې کې چای واچو او وبو واچو د غزې پوری نیسی، پکې دینه وولې د بیا دی د استانګزي صاحب قاسم سرته ورسېدو، ګلاس وبو د سرته ورسېدو، خپل خبرې وکړو. خو زه درته دا لیکلې درکم کنه دې کې سبب اقاری صاحب هم کوي، سبب امر برادرم کوي، ځکه د ټولو نه، د ټول افغانانو نه پاکستان چې ډېر ښه پیژني هغه طالبان دي. دا مه هېروي چې دغه ملا برادر څو کالونه په زنجیرونو باندې تللی و، او کله یو خواته او کله بل خواته دا راښکل، دا د دې نه نه هېرېږي. عبدالسلام ضعیف سفیر و، تاسو دې ولیدل چې د څو پیسو دپاره پاکستانیانو خپل عزت، او یو خبره چې ډیر تراخه دي ما باندې دا وسم ډیر تراخه تمامېږي. عبدالسلام ضعیف په خپل کتاب کې لیکلی دي چې کله چې ما پاکستانیانو او امریکایانو ته حواله کول، هغې ما نه تلاشي واخیسته، زما په جیب کې قرآن شریف پروت و، دا قرآن شریف یې واخیسته په دې ځمکې وواله. نو ما دا مخ والوله داسې پاکستانیانو ته وویل چې تاسو خو مسلمانان وایي، موږ ته نه ته ارزښت لرې، نه ستا اسلام او نه ستا قرآن، مونږ ته د پاکستان منافع پکار دي.
پدې تفریح خبره راغله د منافع خبره تر سره کیږي منګ ولې تر دغه دومره وخت کې د خپل ملي منافع نه دی تعریف کړي د هر څه پر وړاندې دغه دوه دری خبرې دا به تکمیل کوم دي تمه راځي اوس اسلامی امارات ډېر ښه پیژندلی دي پاکستانیان چې د پیسو د پاره اس مرز حد حدود نه پیژني هر څه معاملې ته تیار دي لبده مرغه پرونه بل ورستا سي دی ولي د پاکستان ستري محکمه قانون پاس کړو چې یو نارینه د بل نارینه سره نکاح کولی شي بله یو شسه د بل شسه سره نکاح کولی شي ته خدای بیا دا ډیر د شرم ځای نه دی چې دغه سه یو ملعون بی دین حکومت ته بمونږ د اسلامي جمهوریت پاکستان نوم ورکو چې دا د اسلام سپیشلی دین سره پټکر او خلاف دی او تاسو د لیدلې د پاکستانیانو د عوام نه ونی ستر مشرانو تر حکومتي تر چارواکو تر زورواکو ټول دغه یو خبرې دي سب سے پیلا پاکستان زمونږ د پاره د ارسه پاکستان ګران دی متاسفانه متاسفانه درې سلويخت کال کیږي چې په افغانستان کې کومه ناخوالی کومه وینه چې تویي کومه زمونږ ځوانان تنکی تنکی ځوانان چې شهید شوی دي د عملې د اتحاد جماهیر شوروي د وخت نه ونیسه تر ننه پورې د دې ټولو په شا د پاکستان ملعون لاس دی د زمونږ په سر تل تجارت کړی دی زمونږ په وینو باندې لمبېدلې دي زمونږ په سر معاملو کړی دی او اوس هم دغه ډیر ورته خون ورکړی دی زه په دې عقیده یم چې پاکستان به چرې هم د دې شوم اعمالو نه بلاس نه اخلي خه بدای چې زمونږ مسولین د امارت اسلامي خپل سر د خلاص کی د دشمن سره د دشمنی په خلا د دوست سره د دوستۍ په خلا معاملې وکي زه درته لیکلې در کوم د میز درته په یادګار پریدم چې دنه د لسور ز پښاو خا کې د پاکستان به یو جلپو کې یو مشرتابه په افغانستان ته سفر وکي او بیا به بخینې بیا به خوي بیا به دای بیرته به د خلک د مسله وګوري چې دی خورې لاندې کی او اسلامی امارت ته پکار دي چې او خيار وسی د خپل منافع لپاره د افغانستان د اسلامي د نظام لپاره د افغانستان د بقا لپاره د افغانستان ملي ګټه لپاره اگر لار غوره کی چې دی کې د افغانانو د اسلام او زمونږ د منافع ملي سره برابر وي او هغه ته په ګټه ورسی ډیر زیات مننه سي تاسو تاسو څخه درنو لدونکو سیوی د میته زول د می بیرته راګرځ تاسو هم را سره ملتیا وکړي به هم ستړي مشه درنو لدونکو د جولیت خبرونه د خبرونه په دوام باندې ورګرځ خپل ملمات فقیر سی برازول تاسو هم وړاندې خبره تر سره کړل چې ممکن د اسلامي امارات حالت شل کاله تیر کړي دی او حالت د شخصي منافع دی دلته صادقی صاحب هم د خبره یاد کړل چې شخصي منافع او یا هم ملي منافع نه دي تعریف شوی ول د افغانستان کې ملي منافع نه دي تعریف شوی یا ملي منافع په نظر کې نه نیول کیږي چې دغه ملي منافع د دغه بدل کې باید موږ هیڅ ورنه کو چې څوګي واخلي رانه که هر څه کېږي نو د ملي منافع باید تعریف او هغه باید په مغسره کرخه کې ولاړی افغانستان کې ملي حکومتونه نشته یعنی واقعا هم کله چې ملي حکومتونه موجود وي او حکومت ځان خلکو ته مسؤل وګڼي یو لږ خبره دا ده چې حکومت خلکو ته ځان مسؤل وګڼي او خلک حکومت هم مسؤل وګڼي یعنی دا رابطه دوه طرفه وي یو طرفه نه وي کله چې ملت په دغه افغانان زه فکر کوم چې افغانان خپل ملي منافو باندې پیږي افغان ملت باندې پیږي دغه تور هر کله بیا هم هم چې ستانګ زیده خبرو څخه سوي دي دا په دې معنی دی چې افغانان د خپل ملي منافو باندې مېن دي او غواړي چې د دوی ملي منافع د غسي خوندي سي دا چې حکومتونه دا کار نه کوي حکومتونه بیا هم وایي په دې خاطر نه کوي چې هلته د دوی شخصي ګټې وي د افرادو شخصي ګټې پکښې کې نغښتې وي ځینې افراد چا سره تار لري ځینې افراد چا سره روابط لري او هغه افراد نه غواړي چې دغه سه لوی لوی سازمانونو سره خپل روابط افشا کړي نو لهذا دغه سه غیر ملي موقف نسی د افغانستان په ضرر موقف نسی د افغانانو پر هغه روحيات د افغانانو
هغه حیثیت ور خرابوي او هغه خلکو کې ډیر زیات خفغان ایجادوي. زه فکر کوم د امارات څخه د خلکو د خفغان یو اساسي علت هم دغه د پاکستان سره دغه سپټ تار درلودل دي او د شوزو مسایل دي د یو جرګې نه راغوښتل دي. یعنی دا ټول نور مسایل هم شته و په دې ارتباط چې وایم په دې ارتباط واقعا هم الکوزی ستاسې پوهیږئ چې افغانان د پاکستان په ارتباط ډېر حساس دي او دا د دې حق دی. یعنی واقعا هم حق دی د افغانانو چې حساسیت وشي ځکه پاکستان په دې ملک ډېر زیات مداخلې کړې دي وها کړې دي او خلک دې سره حساسیت لري او دا عموما په ګاونډیانو کې عموما دا شی وي کله چې یو ګاونډ چا په مسایلو کې مداخله وکړي دا حساسیتونه راپاروي او پاکستان اوس داسې فکر کوي چې افغانستان پر ټټر پروت دی پر تتی پروت دی افغانستان را غوزار شوی دی افغانستان را نسکوره دی بے کسه دی افغانستان بے چاره دی او په بین المللي دغه کې سټیج کې ژغ آواز او ریپرزنټیټیو یا استازی نه لري. لهذا پاکستان په ډېر نازوان مردانه شکل سره غواړي چې دغه د افغانستان د دغه ضعف څخه سوء استفاده وکړي او دا فقیري صاحب ډېره بد لګېږي چې په ټول افغانانو باندې ډېره بد لګېږي. فقیري صاحب دلته ځینې پوښتنې په هره پوښتنه کې او یا هره خبره کې یوه پوښتنه راولاړېږي. ستانکزی صاحب وایي چې د غرب د خوشحاله کولو لپاره دلته په سټیج دغسې خبرې ترسره کېږي او چې غرب خوشاله شي. غرب بیا بله خبره دا ترسره کوي وایي چې موږ په افغانستان کې هر څه له نږدې څارو چې له نږدې څارل کېږي بیا ولې د پاکستان پر دغه ډول څرګندونو باندې خوشحاله کېږي؟ علت څه کېدلی شي دلته څه یا د دغه خبرو سره څخه اهداف څه دي چې هلته یوه خبره او دلته بله خبره پر دې خوشحاله کېږي؟ که په واقعیت بیا دوی داسې دي چې دلته صلاحیت نه لري او یا هم هغه څارنه دوی هم داسې شایعات دی چې خبرېږي. دا په دې معنا ده الکوزی صاحب چې پاکستان غواړي د غرب هغه خبرې چې افغانستان په تورنوي هغه تایید کړي. یعنی د بایدن هغه خبرې د امریکې دغه خبرې چې هلته تروریزم موجود دی هلته القاعده موجوده ده هلته الجواهری موجود دی پاکستان غواړي چې د غرب دغه خبرې د بایدن دغه اتهامات ټول تایید او تایید یې کړي د مور ټاپ د تصدیق ټاپه باندې ولګوي او دا کوشش کوي د شهباز شریف هغه لوی هدف دا دی چې د بایدن د حکومت د پالیسی سره په افغانستان کې موازی حرکت وکړي ځان سره یو کړي او بایدن ته دا ووایي څه چې ته وایې زه درسره موافق یم زه لکه عمران خان غوندې نه یمه چې ستا د امریکې سره مخالفت وکړم زه د امریکې د سیاست سره موازی حرکت کوم هر څه چې تاسې په منطقه کې وایست په تېره بیا د افغانستان په ارتباط یې وایست زه تاییدومه تاسو د زموږ د قلمرو څخه استفاده کوي د هوایي قلمرو څخه زه درته دغه کوم اجازه درکوم که تاسو پر افغانستان باندې حمله کوي زه اجازه درکوم که تاسو وایئ چې هلته تروریزم موجود دی زه د سره منم. یعنی دا په یو شکل سره هغه الزام باندې تایید د مور تایید لګول دي چې امریکا پر افغانستان باندې لګوي او دا په یو بل علت دا هم دی چې پاکستان چې موږ د مخې اشاره ورته وکړل سخت اقتصادي مشکلاتو سره مواجه دی او کله چې تاسې د اقتصادي مشکلاتو سره مواجه سي او هغه بانکر هم امریکا وي پیسې ټوله د امریکې په لاس کې وي او تاسې له هغه څخه پورونه غواړئ نو لهذا دا یو نوه خوشخدمتي هم د امریکې ته زه به تاسې دا خوشخدمتي وکړم تاسې ماته پیسې راکړئ. فقیری صاحب دلته د ډرون خبره هم ترسره شوې ده د البته ستانکزی ویلي چې د پاکستان څخه ډرون الوتکې راځي وړاندې هم د دفاع وزارت سرپرست ویلي چې د پاکستان څخه دغه ډرون الوتکې راځي نورو چارواکو تر اوسه په دغه ډول دریز نه دی خپل کړی اما پوښتنه دلته دا راولاړیږي چې د پاکستان څخه دغه ډرون الوتکې راپورته کیږي او د امریکا پر نفه دلته بمباری کوي یا هم د امریکا هغه استخباراتي معلومات چې غواړي ټولې کې هغه ترسره کوي ولې د پاکستان سره په سمه لار باندې نه ځي او یا هم پاکستان سره په دغه اړه باندې خبرې نه ترسره کیږي په واضح دریځ او یا هم د رسنیو او د نړیوالو کانفرنسونو په هغه باندې چې میز باندې ولې دغه خبرې نه ترسره کیږي؟ الکوزی صاحب دا زموږ ګیله هم ده بیا هم ده ټول افغانانو دغه ګیله ده چې امارات باید دغسې کورنش ونه کړي امارات باید دغسې انعطاف ونه کړي د پاکستان په مقابل کې دا ډېره اساسه موضوع ده د افغانانو د عزت سره تړلې موضوع ده افغانان په دې سخت خوابدي کېږي
چې کله چې زموږ یو حکومت د پاکستان سره دغسې ورته تسلیم سي په دغه شکل عمل ورسره وکړي افغانان واقعا ډېر سخت آزرده کېږي. بیا هم وایم د اماراتو سره د افغانانو یو مشکل د پاکستان په برخه کې دی چې هغه حمله در باندې کوي او زموږ په حکومت کې هیڅوک دغونډې با جرأته نه دی چې د هغې حملې په مقابل کې یو موقف ونیسي. حمله وسي څو ورځې پر تېره سي میاشت هفته پر تېره سي بیا یو سړی راپورته سي یو شی ووایي. یعنی دا ټول هغه الزامات لا هم تصدیقوي چې هلته یو تار موجود دی، هلته یو نوه دغه څه نومېږي تسلیمي موجوده ده، هلته دوسیې موجودې دي او دا خلک نسي کولی چې د پاکستان په مقابل کې موقف ونیسي. دلته سړی راسي په دغه کې په ملګرو ملتونو کې دغسې په بین المللي سټیج باندې دغسې الزامات پر افغانستان باندې ولګوي. هلته په افغانستان کې په اعلامیې کې حتی د پاکستان د نوم د اخیستلو څخه لا ډډه کېږي. په دغه د افغانستان مشران هیبت الله شیخ هیبت الله او نور دا خلک په دې برخه کې اصلا یو اعلامیه نه خپروي، لکه هېڅ نه یې څه وي، هېڅ کیسه نه وي. عجبه دا ده د ښځو په مقابل کې چې د مکتبونو په برخه کې ټوله خبرې کوي، که یو موضوع راسي ټوله خبرې باندې کوي، مګر دغسې یو ملي موضوع چې وي پر هغه باندې ټوله ساکت چوپ خپ پاتې وي. او دا ټول هغه شکونه لا هم ډېروي او د خلکو آزردګي راځي چې دغه خلک چې اوس حاکمان دي دا زموږ نمایندګان نه دي، دا د افغانستان نه کوي. فقیری صاحب، که چېرته د پاکستان همداشان د تاجکستان هم دلته د ترهګرو ډلو خبره ترسره کړې ده، ځینې نور هیوادونه هم د ترهګرو ډله خبره کوي، پاکستان که اسلامي امارات د پاکستان او تاجکستان او ځینې نورو هیوادونو یا هم د غرب پر هغه باندې ټولو ته یو ډول اعلامیه ورکړي او همغه یوازې د ټویټ او د اعلامیې په بدل باندې دغه ته ځواب ورکړي، کوم پایلو ته به ورسیږي یا به څه را پیښ شي او تر څنګ به یې د اسلامي امارات بقا څه پکې لیدل کیږي او که نه؟ دا به اسلامي امارات نور هم د خلکو د افغانانو په زړه کې خوش کړي که چیرې یو دغه اصولي موقف ونیول سي، په زغرده موقف ونیول سي، مردانه موقف ونیول سي، دا به اسلامي امارات مشران د افغانانو په زړونو کې لا خواږه کړي، لا به احترام ورته ډېر سي. او دا به بین المللي ټولنې ته هم دا ووایي چې دلته یو څوک شته چې د افغانستان د ملي منافعو څخه دفاع کوي او دا خلک به هم وډارول سي. یعنی که چیرې تاسو یو سړي ته، یو ګستاخ سړي ته جواب ورنه کړي، هغه سړی نور هم ګستاخ کیږي. دا طبیعي مسله ده، دا فردي روابطو کې هم دا مسله سته. که چیرې تاسو د یو ګستاخ سړي جواب ورنه کړي، یو ګستاخ سړي ته دندان شکن د دې خبره جواب ورنه کړي، هغه نور هم ګستاخ کیږي. او دا د امارت وظیفه ده، ځکه دوی په دغه کې دي، په حاکمیت کې دي، نو دوی باید هغه موقف ونیسي او د افغانستان د برام د عزت څخه دفاع وکړي. او کله چې تاسو په زغرده دغه وکړي، دفاع وکړي، کله چې تاسو شواهد وړاندې کوي و جهان ته وړاندې کوي، خلک راوغواړي، بین المللي کانفرانس راوغواړي، مطبوعاتي کانفرانس راوغوښتل سي، په هغه کې هېڅ خبره نه ده. یعنې دا که تاسو په رسمیت پېژندل سوي یاست که نه یاست، دوی کولی سي چې مطبوعاتي کانفرانس راوغواړي، افغاني میډیا راوغواړي، خارجي میډیا اوسته نیویارک ټایم ټول په کابل کې موجود دي، ټوله دې راوغوښتل سي، د هغو سره چې شریک سي هغو یې دلته و دې خلکو ته وړاندې کوي. یعنی دا کومه داسې دغه خبره نه ده، مشکله خبره نه ده. دا چې ولې نه کېږي، دغه د افغانانو شک راپاروي، دا چې ولې اسلامي امارات د افغانستان د ملي منافعو څخه په زغرده دفاع نه کوي، د پاکستان په مقابل کې، د تاجکستان په مقابل کې، حتی د امریکې په مقابل کې، ولې دوی دغه سکوت اختیار کړی دي؟ دا ډېر سوالونه راپورته کوي چې دوی ولې د افغانستان د ملي منافعو څخه دفاع نه کوي. ډېره زیاته مننه فقیری صاحب، بس کې که وختو ان شاء الله بیرته به تاسو ته راوګرځو. راځو دلته صدیقي صاحب، تاسو ته د ښوونځیو د خلاصون هیله څرګنده شوې ده د عباس ستانکزي د طرفه، د نوي سرپرست وزیر څخه، څومره به د هغه هیله پوره شي چې دا د ټول ولس هیله هم ده؟ ګورې، د نجلو د ښوونځي دروازې به خلاصېږي، دا نن وي که سبا وي، خو څومره چې ځان ورکې راځي، دومره خلک ناامیده کېږي، دومره خلک مایوسه کېږي، دومره د امارت او د خلکو ترمنځ فاصلې زیاتېږي.
دلته ستانګزي هم د فاصله خبره تر سره کوي. دا فاصله راغله هم دی وس تیار، یعنی خلک ډیر مایوس دي، خلک سخت ګلمن دي، زه په خپل خپه یم، زه تل ناراض یم. او که زما وس ورسیږي دا نن دا هیواد پریدم، د خپل اولادونو د تعلیم لپاره پریدم، ځکه زه نه غواړم چې زما اولادونه د بی تعلیم پاتې شي، آینده د هیواد ته یو بوج په شکل به درانه به پراته وي. زه غواړم چې زما اولادونه د تعلیم وکړي، تحصیل وکړي. دا ګورې د یو ورځې خبرې نه دي، د یو میاشت خبرې نه دي، دا د کال خبرې دي چې تیر شوی دي. پر همدې غونډه کې د امر بالمعروف وزیر وایي چې دینی زده کړې هم مباح دي، که چیرته بیا ورسره امیر په هم نظر نه وي نو بیا هم نشي کولای. نو د مباح خبره ته زه راځم. په لومړي وار کله چې الله جل عظمته حضرت جبرائیل امین ته رالیږي، رسول اکرم صلی الله علیه وسلم غار حرا ته څه شی ورته راوړي؟ اقرا ولوله. مباح ورو دلته دا اوس زه نه پوهیږم چې دا کوم علم دی ویلي دي او د کوم اساس باندې دی خبره کوي. لومړنی ټکی، لومړنی پیام د الله ولوله دی، رسول اکرم صلی الله علیه وسلم اقرا باسم ربک الذی خلق. دا د اسلامي لخوانه دا به ځای ته پرېږدم. کله چې جنگ دوم جهانی به شروع کیږي، جاپان به تور راتوړیږي سره د وزیر د معرف، چې دا ناخوالې خوس منځته راغی څه وکړو؟ مکتبو د پاره څه انتظام ونیسو؟ فیصله کوي چې صفونه به ووهو خو زموږ اولادونه به مې مکتبه نه پاتې کیږي. صف وهي ولې دروازې د مکتب نه بندیږي؟ هر کله چې زموږ هیواد کې سوله ده، زه مسؤولین د امارت اسلامي ته وایم چې ښه تا ده یو څلوېښت مملکتونه د مات کړه، ښه کور دې ودان، جهاد دې وکړه کور دې ودان، یو فریضه وه. لکه تیر مجاهدینو چې د روسانو سره جهاد کړی و، دلته چې راغلی ټول هر امتیاز به وایي مونږ جهاد کړی دی. جو وروره، جهاد هم فرض دی، موز هم فرض دی. اوس یو سړی ځي موز کوي، جهاد د الله دپاره دی که نه؟ او خود نو تو یې اجر پاداش د الله نه غواړې که د مظلوم ملت نه غواړې؟ دا په دې معنا ده که یو سړی جومات ته لاړو موز یې وکړو، بار چې ووته په سړک باندې چې کوم سړی تېرېږي، یو سپیله ورته ووایي چې ما خو موز وکړو. هروره موز د وکړو کور د ودان، الله دې قبول کړي، خپل اجر به د خدای نه غواړي. راځو دې ته. والله هیڅ په دې اسلامي امارت زړه مې خوږیږي، ګنې ورته نه وایم، ځکه چې ستړي شوی یم. داسې رسانۍ نه دي چې په هغې کې ما اوښکې م توی کړې نه وي او مری مې راشلېدلې نه وي. سخت راباندې درانه پرېوځي چې دې خپل اولادونه په بهري هېوادونه تحصیل کوي، تعلیم کوي. ستا اولاد ته تحصیل ښه دی، تعلیم ښه دی، زما اولاد ته تحصیل او تعلیم ښه نه دی؟ ولې؟ یو بام د هوا دا نه ماته د منلو ول دی، نه د هېواد والو ته د منلو حل دی. تاسو په خدای یقین وکړئ، اسلامي امارت دا جرأت وکړي، لکه ستانی صاحب غوندې، ستانګزی صاحب غوندې دي دروازه د پرانیوزي، اعلان وکړي ته ټول زما لورګونه دي، تاسو ټول زما د هېواد کې زما د بچیانو په شکل کې حکومت زما لاس کې دي. والله هیڅ اتیا سلنه خلک هرکلی کوي، دعاګانې ورته کوي. دا د دې حق مسلم دی، ته ورته خیرات نه ورکوي. تاسو د دې د بچیانو د بچیانو د دې زویانو تاسو د دې د بچیانو د زده کړو ویلې، چیرته تاسو معلومات دقیق څلاري اسناد چې د دې بچیان هلته زده کړې کوي بهر ملکونه کې؟ ټول هېوادوالو ته معلومه ده، بسې نه دي. د دې ټولو د ستانګزي صاحب، د متقي صاحب، د ټولو په پاکستان کې، په قطر کې، په نور ځایونو کې تحصیلونه کوي. بیا هلته زمینه مسایل ده یا هلته هغه شرعي حقوق مراد شوي دي؟ زه عرض کوم درته، فرض مثال درته زمینه مسایده نه ده، دا د چا دنده ده چې دا زمینه مسایده کوي؟ د حکومت. وای مسایده که نصاب کې مشکل دی، نصاب ورته اصلاح کړه. مکتب کې مشکل دی، مکتب کې ورته اصلاحات راوړه. داسې خو نه کیږي، داسې نه کیږي. یو فیلسوف وایي که چیرې تاسې غواړئ چې یو ملک تباه کړي، ضرورت نه دی چې توپک ورته واخلې، ضرورت نه دی چې بم ورته واخلې، فقط درې عادي کارونه وکړي. درې عادي کارونه. یو
زامن دومره بیا ده به چې د خپل مور پلار په مقابل کې ودرېږي. شاګرد ته اقه جرأت ورکړي چې د خپل استاد په مقابل کې ودرېږي، خبرې رد کړي. دریوم جامعې ته اقه خلک حاکمان کې چې هغه د سپېسلي دین په نامه د خلکو سره د هغوی شان مطابق سره برخورد نه کوي. دا زمونږ د انجیلو، دا زمونږ د لورګانو، دا زمونږ د خورګانې مسلم حق دی. اسلامی امارات نوی وزیر صاحب، استانکزی صاحب، ټول هم ته زه ډېر په درنښت د دې هېواد یو عالم په توګه، یو استاد په توګه، یو عادي فرد په توګه، د یو سپین ږیری په توګه لمن درته نیسم چې نور د خدای دپاره دا خلک مزه وروي، دا بچیان نور مزه وروي. پریږدئ چې دا خلک تعلیم وکړي. اوس دا یو تور داغ شوی دی زمونږ په دې سپین لمن باندې چې اسلامي هېوادونه ته به هم ماته تانې ورکوي، کفري هېوادونه به هم ماته تانې ورکوي، ملل متحد ایالات متحدی به هم، امریکا به هم ماته تانې ورکوي چې تاسو هغه مسلمانانو چې د مکتب دروازې دې تړلي دي، بس دې ته خدای دپاره پرېږدئ، دا زړه مې وچوي دی وروره، بس دې دومره زیاتې د هېوادوالو سره په کار نه دی. دا هېوادوال هغه خلک دي چې تاسو ته لاره هواره کړه چې کابل ته ورسېدې. ګری په دې شل کالو کې تاسو یو ولاد بنیولې وې، خو دا د مظلوم ملت هرکلی و تاسو ته، یعنی دا هغه هرکلی هغه تاسو چې کورونو ته پناه درکړه، ډوډۍ یې تاسو سره نیمه کړه، نن دې تاسو ورسره دغسې عمل کوي، دا ستاسو شان سره ښایي. که چیرته د همدغه ولس دغه ښېګڼه چې اسلامي عمارت پې باندې تاسو وایئ چې واک ته پې ورسېد په نظر کې ونیول شي، پایلې به یې څه وي؟ زه درته لیکلی درکړم، که چیرې دا دروازې دې بند پاتې شوه، زموږ کوم هېوادوال چې هغې لږ کوم اقتصاد لري د هېواد به پرېږدي، د دې هېواد نه قدر خلک به اوسي، د خپلې اولادونو تعلیم دپاره، د خپلې نفقې دپاره. اوس چې دغه نن ایرانیان ما وهي او ټکوي، کله پدر سګ راته وایي، کله پدر جنده راته وایي، کله مې په ټوپک ولي، کله مې په مرز ولي، څه دپاره مې ولي او څه دپاره وزم دې مرګ. والله هېڅ دوه خبرې دي، یو د اقتصاد ځکه چې کاروبار اشتغال نشته، بل د تعلیم، او دا دواړه مربوط کېږي. د اسلامي امارت دنده ده چې د خپل هېوادوالو ته دا برابره کړي. تاسو د دې شاهدان یاستئ چې په دریا کې زموږ مظلوم بچیان غرق شو، تاسو د دې شاهدان یاستئ چې مزونو کې په ټوپکو باندې ووژل شو. زه هم د خدای دپاره راځئ نور دا ملت مزه وروي. دا ملت درې څلوېښت کاله کېږي وینې جاړي. د مبا خبرې ته راځو چې د امر بالمعروف نهي عن المنکر وزارت سرپرست وایي چې دیني زده کړې لا مبا دي، نور خو لا پرېږده، هغه هم په نارینه وو باندې. دا واقعیت ده د علمي لحاظ؟ ما خو تا ته وویل چې هر کله چې الله یو خبره کوي نو هغه مباح دی که هغه فرض دی؟ فرض، هغه فرض دی. او کوم خبره چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم یې هغه سنت دی. مباح داسې یو کار دی، دا د ګیلاس اوبه دی که د چا ته د ورکړو، دغه هم یو سنت د ثواب دی وکتل او کده ونهکړو. مباح خو هغه شی ته وایي چې ښکار دی، که څوک یې کوي کوي، او که نه کوي نو مشکل ورسره نشته. د علم فرض دی زمونږ په نارینه باندې، زمونږ په زنانه. زه مثال په توګه درته، ما ته د یو خبره د جنرال صاحب موبیل بیخي نه مې نه هېرېږي. هغه وایي چې زما کور کې د ښځه مې بیماره وه، ډاکټر ته مې بوتلو، زنانه ډاکټر ته مې چې کله نمبر راغلو، دا ښځه مې ورته مخکې کړه، وایي داسې راته وکتل، وایي جنرال صاحب ولې د نارینه ډاکټر ته هنه بوتلو چې ما ته در راوړی دی؟ وایي زه پوه شوم، دومره مې وکړو، خالي هغه اتاق مې پرېښود او ترې ووتم. که زموږ انجلیو د تعلیم ونه کړي، دا به ډاکتران څنګه شي؟ هر څه به پرېږدو. زه اتیا سلنه تعلیم او تربیه د مور د غېږې نه شروع کېږي چې مسؤلیت په مور باندې ده. پلار سهار چې مونځ یې وکړو، یا دکاندار دی، یا نجار دی، یا کارمند د دولت دی، خو د کور نه وځي،
تعلیم او تربیه د مور په غاړه ده. چې کله مور په خپله بې سواده وي، هغه خپل زامنو ته به څنګه تعلیم او تربیه ورکړي؟ دې نوم به ترېنه تیر شو. یو ماشوم یې ناجوړ ده، د هغې کې نیولی دی شفاخانې ته ورځي. دا خوارکۍ په څه باندې پوه شي چې دا د جرایي برخه ده که دا د داخلي برخه ده، دا د جلدي برخه ده که دا د نورو برخې دي؟ که نه، تعلیم ډېر مهم شی دی هر هېواد کې. چې دغه کومه ناخواله چې درې څلوېښت کاله موږ سره لاس او ګریبان یو، دا زموږ د تعلیم د وجې نه ده چې موږ د تعلیم نه لرې پاتې شوي. ستانکزي صاحب هم په خپلو خبرو کې یاده کړې چې دا فاصلې ایجادوي او فاصلې بیا ستونزې راولاړوي. دا ستونزې به څه وي او تر څنګ یې تر کومه بریده پورې تاثیرناکه به وي؟ فاصلې خو سخته زیاتې شوې هم دي او نور هم زیاتېږي. بله ناخواله چې زه درته یادوم، زه د خلکو سره ناسته پاسته لرم، زه د خلکو سره کینم، د خلکو سره وینم. تاسې په خدای یقین وکړئ، په سلکو پنځوس سلنه زموږ لورګانې خصوصا نارینه هم ورسره ګډ کړه، رواني تکلیف ورته پیدا شوی دی. دا چې کور کې ناستی دې باندې فشار راځي، دې چې هغه مکتب ورته یادېږي او لارې ورته نسته، د خپل استادان ورته یاری دی لیدنه ورسره نسته، کتابچه او قلم ته ګوري مکتب نسته. دا په خپله په ذات خود کې یو نوع رواني تکلیف. یوازې په انجیل کې نه، والله چې زه په خپلو عام خلکو کې زه دا وینم. څه باید وکړي په لنډو کې صدیقي صاحب؟ په لنډو کې اسلامي امارت پر دغه دریځ چې اوس روان دی، هم په سیاسي برخه کې چې لکه یوازې نن ستانکزي صاحب د پاکستان پر وړاندې یا تاجکستان او یا هم کراشو شانګهای همکاروي سازمان په غونډه کې څه ویل شوي، د هغې پر وړاندې خبرې ترسره کړي، او د ملګرو ملتونو په سازمان په کې چې څه کلني راپور کې چې هلته څه ویل شوي یا کلني غونډه کې د هغې په اړه باندې غبرګون وښوده، څه باید ترسره کړي؟ اسلامي امارات ته پکار دی چې موږ داسې نشو کولی چې د دنیا نړۍ سره بغیر یو جغرافیه یو هېواد ولرو. افغانستان جز د جامع جهانی ده، موږ د ټولو اسلامي او غیر اسلامي هېوادونو سره ښه اړیکې غواړو، خو هغه هم احترام متقابل په نظر نیولو سره. موږ ته اول سپېڅلی دین شریعت غورای محمدي، ورپسې زموږ منافع ملي. اسلامي امارات دغه دوه ټکي په نظر ونیسي، کینی د سازمان ملل متحد سره د خپلې ستونزې حل کړي، کینی د امریکا سره د خپلې ستونزې مسله د حال کې. پرون د جنگ خبره وغه د ختم شو، لاړو خپله کار ته، اوس د سیاسي ډګر ته راغلي خپل ګاونډیانو سره، چې هغه ایران دی که پاکستان دی که تاجکستان دی، د سیاسي د ډیپلوماتیک دلارونه او د خپل هیوادوالو سره هغه سلوک غوري کی چې خدای او زمونږ د سپیشل شریعت او د هیوادوال په خوشحالۍ کې هغه لري. ډیر زیاته مننه تاسو صادق صاحب. فقیر صاحب، که په لنډو کې تاسو خپل نظر را سره شریک کړئ، په افغانستان کې داخلي ستونزې هم تر ډیره بریده زیاتې شوې دي او هر ورځ د دې څخه د هیوادوالو شکایت دی، او نړۍ هم د افغانستان څخه اندېښنې لري، دغه د رفع کول لپاره اسلامي امارات ته څه کول پکار دي؟ الګوزای صاحب، تر ټولو مهمه خبره هغه ده چې اسلامي امارات خپلو خلکو ته رجوع وکړي، یو شفاف جامع همشموله جرګه راوغواړي، او هغه جرګه و اسلامي امارات ته ځینې وړاندیزونه وکړي، اسلامي امارات هغه وړاندیزونه عملي کړي. تر ټولو مهمه خبره دغه ده چې اسلامي امارات خپلو خلکو ته رجوع وکړي، د خپلو خلکو غږ واوري. دغه غږ چې نن ورځ په دغه پروګرام کې هم وویل سو، دا خبرې دغه د خلکو غږ دی، د خلکو آواز دی، د خلکو مطالبې دي. که چیرې اسلامي امارات واقعا هم ځان د خلکو استازې ګڼي، باید خلکو ته رجوع وکړي. اسلامي امارات تر اوسه پورې خلکو ته رجوع نه ده کړې. ډېره زیاته مننه. هم په ټولو شانو کې بند راغل دي، ناکامه شوي. ډېره زیاته مننه فقیر صاحب له تاسو، صادق صاحب له تاسو چې بحث کې راسره وي. درنو لیدونکو، د ژور لید خبرونه هم همدلته پای ته رسیږي. تر بیا هم په لوی او بخون کې راپسپارم. خوشحاله شئ.